انجیل زبور دا چرا نازل شو نو دا قانونو مستقل زکه چې پیغمبرانو کې دو قسمت یو رسول دی او یو نبی دی نبیان چې دي دا یو لک سلیری زله ټول پیغمبران نبیان دي او رسولان پکې 314 چې دي سره به مستقل قانون نو رسول او نبی کې فرق دا دی چې نبی به د رسول نه رستو چې پیدا شو ناغه به د رسول د دین دعوت خلق ته ورکولو خپل مستقل قانون هغه سره نو بیا په دې کال کې یو شپه راځي چې هغه ته شب قدر وایي په دې شب قدر باندې بیا د لوح محفوظ پرتال کی هغه پرتال داسي وي چې د کم سړی اوس یو خود دنیا کالونه دي چې نوې کال د انګریزي کمی میاشتې نه شروع کی نن 100 تاریخ 1 جنوری ده نو سن 1988 شو نو د انګریزي کال ابتدا د 1 جنوری ده کی او د اسمانونو د کال ابتدا چې د شب قدر نه کی نو ملائک په دې لوح محفوظ کې پړتالو چې د کومو کسانو عمر په آینده کال کې پوره وي نو داغه د نامې نصره کر خطاو کی چې دا سره به مخ کې دویم شب قدر ته نه رسی نو عزیزانو قران کریم چې ده دا هم مکمل کتاب په لوح محفوظ لیکل دی دغه سه په تورات لیکل دی دغه سه په انجیل لیکل دی دغه سه په زبور لیکل دی سلور واړه کتابه ریکارډن هغه په لوح محفوظ د پاسه لیکل بیا دا قران کریم نمخ کې سل صحیفه په پیغمبرانو نازل شوی صحیفه یو وقتی او عارضی قانون توای او کتاب چې ده هغه ام مستقل قانون توای نو قران کریم نمخ کې څومره پیغمبران چې تیر دي هغه ته بر یو صحیفه رااله چې دا عارضی قانون ده د خلقو ته دا لار خای عزیزانو خبر راغله عیسی علی السلام د عیسی علی السلام کتاب چې هغه انجیلو انجیل عیسی نرستو چې اسمانونو تلاړو انجیل پاتې شو د نرستو نور نبیان بیا پیدا نشو په دې منځ کې 1500 کال وقفه وا د عیسی علی السلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې سکم شپک سوا 1500 دومره کال وقفه وا دې ته زمانہ د فطرت وای سوال دلته دا پیدا کی چې دې 1500 کالو کې کم خلق پیدا شوی او لوی شوی او مړ شوی دي او نبی او رسول وو نه نو دې وخت کې دا خلق چې مړ دي دا کافر مړ دي او که مسلمانان عزیزانو دې وخت د لپاره قانون داو چې په زمانہ د فطرت کې کم خلق مړ دي او دومره قدر عقیده وا چې عیسی علی السلام د خدای پیغمبرو بس دا ولا کافی وا کني منځونه کړی او نه څکړي او نور خبر نو نو دا خلق بم جنت تزي او دا مسلمانان ما خبره پوښتنه نیولې کیږي هغه قوم چې هغه قوم ته مستقل قانون وراسي او بیا دوی دا قانون نه انحراف کی او وی نمنې نو دا قوم د قوم بني ولې کیږي او کم قوم ته چې قانون او نبی او رسول نه رسیدله نو هغه قوم نیو کې با احتیاط کی د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نا 5.5 پونے 600 سال رستو آغاز د نبوت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دلا پیدا نو د مور په خېټاو د مور نوم یو بیبي آمنه او د پلار نوم یو حضرت عبد الله په دغه وخت کې یو عجیب او غریب کار وشو ابراهیم نامه و د گورنر د یمن تاسو یو کو چې دا خلق مکی لسلزی خلق ورته صاحب دالتا یو کوټه دا کعبه او بیت الله ورته وی او غینه تورات او شیو وای چې ثواب دې دي ابراهیم خو گورنرو آرډر یو کو چې خبردار چې دینه پس څوک مکی ته لاړ نشي دا ګلکاران او ترکانان راوغختل یو بهترینه کمره جوړه کړي کوټه جوړه شو غلاف په وغړېدو اعلان وشو چې دینه پس به د مکی کوټې ته څوک نزي راشد احمد درته کوټه جوړه کړه دغه نه طواف کوي او بس ثواب بم کی خلق حیران شو چې بار الہ هغه د مکی کوټه هوستا په حکم جوړه شوی
او دا کوټه چې دا د یمن گورنر جوړ کړه بیړه د غر کشنو ستا په کوټه کې هغه اجر او ثواب کم ځای ملاويږي چې کم کوټه د خدای په حکم جوړ شي خدا حاکم حکمو خلق ورته لبیک وی چاو صاحب بالکل ډیر لوی درفشانی دی وکړه کوران دې یقین نه راتلو چې خلق څنګه ور سره داو منل چې دا کوټه چې دا کعبه ده نو په پاکستان کې خو هم یقین راغلی چې د ضیاء الحق سره مونږه د دروغ ناره د اسلام او اي په ایمان چې هغه په عین اسلام ندي منل لس کاله کې چې د کومه د دروغ چغه واله باغې کې مونږ خلقو ترننه پورې ورته دعاګانې نه کو تینا غیر چاپیر نشو سیرت النبی جلسو کی دیم راشی پکې تقریرو کی مولیان راشی پیران راشی سیرت النبی جلسه دا ډېرې ښه مقاله پکې واورولې ها اخبار کې راشي چې د صدر صاحب کور والا ناس ته مولود شریف اوري دا خو هم چرته دي خزه مولود شریف اوري نا چرته نات سو کوئی دا ورته راسي سر ټیټ کړي ناس ته چې دا مولود شریف نو دا خو هم یقین راغلی چې د ضیاء الحق د دروغ د اسلام سره مونږ لبیک आवाज کړي دي نو دا سي خلق ضرور هغه وخت کې چې دا ابراهه د دروغ کعبه ته درشتیا کعبه وي دا مې دې پورې درته وی چې دا خیال نه کوي چې د دروغ کعبه ته سو کعبه څنګه ویل شي اوس فلحال ورشي په کوټه کې وګورئ په کوټه کې یو قوم د ذکریان ورته وي چې هغه په دې غرونو کې حجم خپل جوړ کړي دي او کعبه خپل جوړ کړي فلحال او دا هغه خلقو تربیتم کیږي کسو کوټیوال ورته وي چې مونږ په ورزو یا څه د حکومت تحفظم کوي او پریدیم نه سو کور ځکه چې دی حکومت کې هو کته وي چې قادیانه ز څنګه پریدم چې د مرزا دروغجن تدوی پیغمبر وي نو غږ بده کړي نه چې بیا به ګوره د قادیانی په کور به پولیسم ولاړی فوج بم ولاړی ملیشیا بم ولاړی نږدې بده ورته نه پری نو په کوټه کې فلحال وګورئ ذکریانو کعبم په غره کې جوړه کړی دا او عرفاتم جوړ کړی دی او منایم جوړه کړی دا او مزدلفه هم جوړه کړی دا او په کوټه کې هغه ذکریان خپل حج په خپل کړي کوټه تلار شي تماشه یو دغه چل ابراهه کړو په یمن کې د مکی او سره تلو هغه سوچ کو چې یا رب هغه زما د ملک کعبه چې دا خدا هغه ستا په حکم جوړه دا او دا کوټه د گورنر په حکم جوړه دا والله کتر غیر وټایو خرم چې ترسو مې د خپل خدای د کعبه بدل نی پرېدم اینا عزیزانو غیر چاپیر ورته کېده او پیرې په ولاړې وي سو کې نږدې نه ورپړ اخر یو ورځ څه فنکشنو هغه پیرادار چرته روټای ته تلی د ادمکی سړی چې تلو هغه وی چې بهره دې غرکشه هغه کعبه چې دا خدای په حکم جوړه ده او دا کعبه تا جوړ کړه نو خدا بد شپې تلې دی او دا ابراهه په کعبه کې غول کړي چې غول پکې کړي دي څوکیدارانو سار چې انکوایري وکړه چې دا خو بیګا پکې چا غول کړي دي ابراهه ته خبر لاړو چې ستا په کعبه کې خو چا غول کړي دي انکوایري شروع شو چې انکوایري شروع شو سره بوت راوېستو چې راوېستو چې دې د کړي دي ورته ویلي جی هغه په مکه کې کعبه چې دا هغه ته چې څوک کاغو وګوري نو سره کلم کیږي تا په دې کوټه باندې کعبه نامه یې خوا نو ما پکې بیګا غول زکه وکړ چې ګورم چې ما سره سکی او ما سره یې سم نشو نو دا کعبه نه ده کعبه مغه ده چې کوم په مکه کې ده ابراهه په غوسه شو ویل خدا ترغه به په آرام کې ننم چې استاد خدای کعبه مې ورانه کړی نه استاد خدای کعبه مې څه کړی نه ورانه کړی اتیان تیار کړ اسونه اتیان فوج تیار کړ چې په مکه اٹیک کو بهر روان ابراهه ور سره دی چې مکی ته ورسېد یو میل لري ډیراوله ګولا او ټیم فکس کولو چې په دې ټیم په کعبه د اتیان ور پریدو چې ورانه دا ابو طالب څه شیونی وو دا ابو طالب او خانونی و د ابراهه فوجیان ابو طالب ورغه ورپسې چې زما او خانی نیولې دی هغه ورته چې زه کعبه ورانوړه ترغله ماغه تپوس نه کېو د خانو تپوس کې ورته وی چې خبره ده جی
چې د کوم شي مالک زېمه د هغې تپوس له زر عالم او د کعبې مالک خدای دی، خدای پوهېږي او تپوس یې پوهېږي. مې چې ښه ورکوي دله خان اټې کې چې څه وخت کې په کعبه کولو او اتیان را روان شو. قرآن کې هره ورځ تاسو اورئ د امامانو نه چې الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، آیت نګورئ چې سکار وکړو الله ستا تا خاوندانو د اتیانو سره څه ورسره وکړه. الم یجعل کیدهم فی تذلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل، ابابیل مارغانو ته حکم وشو چې پاس نه په بمباری وکړي. مارغانو دو کانی په پنجو کې او یو په مخوکه کې په د پاس رااله په کومه تی چې هغه دومره غوندې کانې را غورځي داتی په دې ملای را غورځي او لاندې دومره غار پکې وکړي. تمام اتیان تباش. یو ابابیل ته حکم شوی چې تبه دا ابرهه ولې. ابرهه چې دا منظر وکتو منډې کړي، منډې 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 د مخکې او مارغه ورپسې یمن ته ورسېدو. بادشاه سره کېناستو، ویل ما سره خو داسې چلو شو. څنګه چلو شو؟ ویل مارغان د پاس نه رااله او دومره دومره کاڼي ورسره وو، اتیان یې ټول تباه کړ. بادشاه ورته چې مارغانو څنګه تباه کړ؟ اوس بادشاه هم دغه و که نه هڼ هڼو خیال دې راغی نو هڼ هڼو ورته وایي چې دغه د مارغانو څنګه داسې کار. اوس که تاسو دلته چاته ووایئ که نه دلته یو لوی ټیسمار خان یې څوک ټیسمار خان پېژنئ؟ دا موبلیل چې لاس کې ګرځئ ټیسمار خان ته ووایه چې یاره مارغه وویشتم او راکې سوری وکړو. ما دا پرېږده مارغه درکې څنګه سوری وکړو وایي به داسې که نه. نو بادشاه ورته وایي چې مارغان مارغه ورته پاس په روشندان کې ناست نو چې دا کیسه مارغه چې په گورنر داسې وکړه ویل دا دي چې مارغان خو چې ویل دا دي مارغه را پاسېدو هغه کاڼې د ابرهه په سر راوویشت چې راویویشتو لاندې پکې دومره ستوری و او د بادشاه په غېږ کې یې تباه کړ. نو الله څه وایي وارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بمباری شروع کړه. نو څه شی ته جوړ کړو فجعلهم كعصف مأکول، اغاتیان او تمام انتظام داسې کړو لکه د غویانو په خپو کې چې غیا پیمل شي. تاسو پوه شئ؟ قرآن گواه دی په دې خبره چې انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. دا قرآن او دا اسلام ما نازل کړی دی او د دې حفاظت به زکو. نو کله چې سړی نه وي نو الله د خپل دین حفاظت په مارغانو کړی دی که نه دی کړی دی. زما عزیزان بیا علما او طالبان دا د الله د دین څوکیداران دي. ٹھیک ده چې د کم مالک څوکیدار سره چیړو شي پوښتنه یې مونږ ته نه ده پوښتنه یې چاله پکار ده؟ الله پوهېږي او د خپل څوکیدار پوښتنه پوهېږي. خو د دې وجې نه یوسف علیه السلام یو سړی ساتلی و چې په دوره به دی روانو نو یو سړی به ښي طرف ته و یو ګس طرف ته. یو به آواز وکړو چې لمن الملک اليوم، د قیامت په ورځ به آواز وشي چې لمن الملک اليوم، د نن ورځې بادشاه څوک دی، د نن ورځې بادشاه څوک دی. دا ټول بادشاهان د دنیا چې دي دا به سرنګون ولاړي. نو بلې ملایکې به ورته آواز وکړي چې لله الواحد القهار، د نن ورځې بادشاه هغه ذات دی چې نن ډېر په قهر. حدیث کې راځي چې د قیامت په ورځ به الله داسې په قهري داسې چې نه به وړاندې چېرته داسې په قهر شوي او نه به بیا داسې په قهر شي. الله دې مسد د خپل حبیب په خاطر. نو یو سړی به دا آواز وکړو چې لمن الملک اليوم، اسې نه چې در کې د دې بادشاهۍ د مصر غرور راشي، نه یو داسې ورځې ته تتلو والای چې هلته به سرنګون ولاړې او آوازونه به دا کېږي. بل به آواز وکړو چې مغرور مه شو، شاهان دیگر است، غاوره کېږه ما، د بادشاهانو بل بادشاه دی. هغه بل بادشاه چې څه وخت کې وغواړي په امریکا
یو جاد را غورځېدلی و 10 منزله او که 100 منزله بلډینګ یې ورته والی و صدر برش چې دی په خپل کور کې تر اوسه پورې شپه نه کوي خیال هم راغی نن د صدر برش منا دی او ټول ملکونه تیریږي انشاءالله تاسو به ګورئ چې د دې دین محافظ خدای دی او الله به امریکا نیست و نابود او تباه و برباد کوي